زما مرای بلک د غوی خو خیر بیا هم وایم. ارسان لپر دو څنګه ګیل وکړو په ظلمونو باندې چې خپل مو مالګي دوړوي په پرهرونو باندې. لپر دو څنګه ګیل وکړو په ظلمونو باندې چې خپل مو مالګي دوړوي په پرهرونو باندې. دا بیت په خونځیو د بندیز په حواله دی. د نړۍ خلک با په کما سترګه ګوري موږ ته وای. د نړۍ خلک با په کما سترګه ګوري موږ ته چې دی هیواد کې مو بندیز پر مکتبونو باندې. لپردو څنګه ګیل وکړو په ظلمونو باندې. دا غو خویندو ته ډالۍ دی څوک چې په مړوندونو دا شعار لیکي چې مقصد د نجونو زده کړې دی مقصد ازادي شي وای. د وطن پیغلې مو آخر دی حتی ورسېدې وای خدایا. د وطن پیغلې مو آخر دی حتی ورسېدې. د بیوسۍ شعار لیکي پر مړوندونو باندې. لپردو څنګه ویښ نه شوی نو دا واوره را روان نسل به کرا. ویښ نه شوی نو دا واوره را روان نسل به قسم په خدای لاړې در تکړي په قبرونو باندې چې خپل مو مالګي دوړوي په پرهرونو باندې. خدای و موږ ته لا وطن هغوی دوزخ جوړ کړی. خدای و موږ ته لا وطن هغوی دوزخ جوړ کړی. څوک چې مین دي ستا په حورو جنتونو باندې. لپردو څنګه ګیل وکړو په ظلمونو باندې. او دا بای خوب درې رنګه بیرغ تړلی دی وای. وطن درې رنګه بیرغ دی ځکه نشي زغمی. وطن درې رنګه بیرغ دی ځکه نشي زغمی. خپل دې مین دي په پردیو بیرغونو باندې. لپردو څنګه ګیل وکړو په ظلمونو باندې. او ایګیله منا لر او بر افغانان نه ویښېږي وای خدایا. ایګیله منا لر او بر افغانان نه ویښېږي که ورته مړ شي په نارو او په شعرونو باندې. لپردو څنګه ګیل وکړو په ظلمونو باندې. لپردو څنګه ګیل وکړو په ظلمونو باندې چې خپل مو مالګي دوړوي په پرهرونو باندې. قربان له توجه مو یوه نړۍ مننه او دې ملګرو.